د کندز زعفرانو حاصلاتو کې 80 سلنه زیاتوالی راغلی ده. په سلامونه مو هرکلی کوم دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ. د مطلب د شرکتونو مخکې دغه ویډیو یو ځل تر پای وګورئ. د کندز ولایت د زراعت ریاست مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې د زعفرانو د حاصلاتو کې 80 سلنه زیاتوالی راغلی ده. خو دغه زعفرانو ته نه په بهرنیو هیوادونو کې بازار موندنه شوې چې یا زعفران دې هلته صادر شي، او نه هم په کندز کې د زعفرانو معیاري پروسس شتون لري چې دغه زعفران د خرابېدو او له منځه د تلو څخه بچ پاتې شي. د کندز ولایت د زراعت رئیس عبدالهادي کارلک په خپله وینا کې وویل دغه ولایت کې په 10 هکټاره کرنیز ځمکه باندې زعفران کرل شوي وو چې 4.11 کیلوګرامه زعفران تر حاصل شوي وو، خو سږ کال په ټول کندز کې 20 هکټاره ځمکه زعفران کرل شوي وو چې نږدې 3 کیلوګرامه زعفران حاصل کړي دي. عبدالهادي کارلک زیاتوي چې 95 سلنه کرنیز ځمکه د وسلوالو طالبانو تر کنټرول لاندې ده. هغه وایي د کندز په ټولو ولسوالیو کې په ځانګړې توګه د کندز په مرکز کې ډیر زعفران کرل کیږي. د زعفرانو پیاز د مسترندویو مؤسسو او د کندز زراعت ریاست په همکارۍ د کندز ولایت د بېوزلو بزګرو ته د کښت لپاره ورکول کیږي. عبدالهادي په وینا په ټول کندز کې زعفران پروسس لپاره معیاري مرکزونه نشته چې دغه چاره د کندز د زراعت ریاست او د کندز بزګرو د خفګان سبب شوي دي. نوموړي زیاتوي چې د کندز زعفران له لوړ کیفیت او ارزښت نه برخمن دي، خو د دې ولایت زعفران ته په بهرنیو هیوادونو کې د دولت لخوا نه بازار موندنه نه کیږي چې له امله یې په دغو زعفرانو لږ برخه په یاد ولایت کې مصرفیږي او نور ټولې له بزګرانو سره پاتې کیږي. د کندز زراعت ریاست د دغه ولایت څخه هغو 411 بزګرانو د زعفران د پروسس 6 ماشینونه ورکړي دي چې په خپلو کروندو کې زعفران کري. د کرنې وزارت وزیر نصیر احمد درانی په وینا افغانستان د زعفران د کیفیت له پلوه اول او زعفران د کښت له پلوه په نړۍ کې دریم ځای لري. د کرنې وزارت د معلوماتو له مخې سږ کال په ټول افغانستان کې د زعفرانو کښت 23 سلنه زیاتوالی موندلی دی چې او 19 تنه او 649 کیلوګرامه زعفران حاصل شوي دي. دوستانو که چیرته مو همدغه ویډیو خوښه شوي نو لایک او شیر کړئ. که غواړئ له تازه او دقیقو معلوماتو څخه ځانونه خبر کړئ نو زموږ چینل حتما د سره سبسکرایب کړئ. نور مو په پاک رب سپارم. الله مل شه، خو وخت درته غواړم.